هلکا چا په څه گواہی نه کړی چې میاشت دې له شو ده نه ده کچا اوس په دې نه ده شو نه شو الو وعليكم السلام سيد کمیټه ته څنګه راوړل سوی مونږ نه اسې سيد اسنا څه گواہی نه راغلی رايونه شرای وده دغه تاسو گواہی دراله کنه ګورا گواہی به په ایمانداري ورکړو دغه تاسو موږ زموږه ده موږ چې موږ وته ونه کړو کومه زیات نشي ګورې ورو باندې کې نه وای دا درو شې نه ګورې او نو پښور ولا سوتي ته ماشې دلله لك او ماري دلله او په خپل دي دلله ته په ایمانداري وي او په خپل سوالکا وو جسم عمر ډیر کوشش میکړاو وو بس وو منلی دا وا د بیا ګوایل ول راغله چې میاشت دې د نوم راغله بس اوزا یاره مفتی سیبو ما خو له زړه تاسو اعلان واورم دا زو احمد هو نو صلی علی رسول کریم زو مفتی شهاب الدین فبرزی تاسو ټول ته مخاطب یم چې زما سره گواهان خډیر دي پېښور نه شاهدین نه صوابین نه هغه وجه موږ میاشتې درې ده چې گواهان پېښې میاشتې درې شو ده نو سبا په خیبه کوم ځای کې حق اختر ده یاره نه خیب ګوله چی سوګیانه کې لاکړه ده اختر وکنه آب سعودی عرب کې ویلان کړي ځکه چې ډېر شمه ایوه او کړي را تاسو د میاشتې درې ته ولا ده نه نه ما میاشت نه لیدل ځکه تاسو بیان اورې دوه لپاره راغلی او صحیح صحیح ده الو وعليكم السلام جی ښه په پولیس اعلان وکړو صحیح ده کسان خودی ماس کنگری دادن دار. پس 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 اخبر سترګو میچ ته لیدل لا هغه یو غواړی هغه مناقلی چې په خپل سترګو نه ده لیدلې نو چارته ویل دي نه کنه په دغه سترګو یې ماشيني ولې نه لیدلې جواب پرېشته کیږي خو سعیده وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام نحمد الله ونصلي على رسوله الكريم صدق ميلاد كوميتي جرمان تاسدا مخاطب يما مفتي عبد الخبير عزاد او زد تاسدا دا اعلان كوما چونكي چمونتا شهادتونه ډیر لیټ راغلل
زتا سو تدا اعلان کوما چې سبا په ټول پاکستان کې خو حق اختر دی. السلام علیکم. څنګه چې تاسو زموږ دا ویډیو وکتل، د دې ویډیو مقصد داري او زموږ د حکومت د افیل هم دی چې روایت احلال کمیټي اف پاکستان د خیبر پښتونخوا یعنی د پښتنو گواهی نه مني، او دا ځکه نه مني دی وای چې نور صوبو کې میاش نه ښکاره کیږي او په خیبر پښتونخوا کې ښکاره کیږي. دا څنګه؟ نو دا ځکه چې دا صوبه یعنی خیبر پښتونخوا صوبه په نور صوبو د بره ده چې په کوم ورځ په سعودي کې میاش ښکاره کیږي، نو په هغه ورځ په خیبر پښتونخوا کې هم میاش ښکاره کیږي. زموږ حکومت نه دا اپیل دی چې یا خو د هر صوبي د جدا جدا میاش کمیټي ورکړي او هغه دې بیا راغونډۍ کې په خپل منځ کې دې مشوره کوي، او که داسې نه کوي نو بیا یې دا مرکزي کمیټي خیبر پښتونخوا ته راوړي ځکه چې دلته ښکاره کیږي میاش، او یا دې د پښتنو ګواهي قبلی او په هغې دې اعلان کوي، او که داسې نه وي نو بیا به ملکي دوه اختره کیږي. د خیبر پښتونخوا به ځان له اختري او د درې صوبو به ځان له اختري. سمه ځه.